نن سبا افغانستان کې کافی کپنیګان شته چې خپل داخلي تولیدات لري فکټریانه دي کپنیګان دي د نور عادي شین خلک جوړ کړی دي ماشاءالله کورو کې جوړ کړی دي او ډیر مفید دي او ډیر ښه په کوالټي باندې دي لیکن عمده مشکل دا ده چې دوی کافی بودیجه نه لري دا مارکیټ کې او افغانان خبر نه دي زمونږ د خپل ملک تولیدات دي د دې لپاره په مارکیټ کې دي چې ډیر خلک وانه اخلي نو ان شاء الله ما دا فیصله کړې ده کچیرته امکان لري تاسو ته او تاسو په دې کې ان شاء الله مشکل نه لري حتما مشکل بنه لري د خپل تولیدات هم راولېږي موږ ته دلته زمنګ دفتر ادرس بدر کوړتا د واتس اپ شمیره تخکاری ایمیل تخکاری موږ سره تماس ونیسئ موږ به تاسو تولیدات نه یو ویډیو وکړو په خپل ځای یا زمنګ کم ټیم غړی به تشریکی او فیسبوک کې به خپل پلیټ فارمونه کې واچو تر څو پورې تاسو تولیدات افغانان ته خبر شي چې دا زمنګ د خپل افغانستان تولیدات دي افغاني کمپنیګانو فیکټریانو او مانیفیکچر جوړ کړی دي او خلک ترې ګټه واخلي ځکه مطمئن یم چې ډېر ښه کوالټي باندې خلک کار کوي خو متاسفانه چې هغه دومره بودیجه نه لري چې تلو لمار یا همداسې شمشاد تلویزیون ته دوی پیسې ورکړي او اعلانات یې مخکې ویسي نو موږ غواړو دغه ځای کې ورسره کومک وي الله رضا دپاره مکمل به مفت وي زمونږ دا ټول ویډیوګانې فقط ته خپل تولیدات راوړي موږ یې ګورو چې واقعا کیفیت یې ښه وي او خلکو ته مفید دی فری آف چارج به زمونږ مارکیټنګ کوو او خلکو ته به یې ښکاره کوو چې د افغاني تولیدات د دې کمپنۍ طرف نه دي تر څو به یې خلک واخلي او په حیث مسلمان تا ته هم ګټه ورسیږي او زمونږ د ملک او امت ته هم ګټه ورسیږي انشاءالله نو دا زمونږ نمبر دی او همچن ایمیل دی تماس ونیسه موږ به تا ته رسرکړو